اي زما خوگا وطن خام خادي جوړوم دوا د په بازارنو کې د توکو د نیټې او کیفیت څخه د څارنو په لړ کې دا دیارلسمې ناحیې د مسؤولانو لورې یو ځل بیا د یادې ناحیې له بازارونو څخه څارنه وشوه، چې په پایله کې 3,500 کیلوګرامه بېکیفیته خوراکي او غیر خوراکي توکي چې د مصرف نیټه یې هم پای ته رسېدلې وه، او همداراز 200 لوډ سپیکرونه راټول او د له منځه وړلو په موخه ټاکلي ځای ته ولېږدول شول. د یادې ناحیې مرستیال مولوي محمد خان ایوبي وویل چې په یادو توکو کې شیدی، ملایی، مربا، دلوبیا او نخود کنسرو، چیپس، چاکلیت، بسکویت، شامپو، صابون، چاک مواد او یو شمیر روغتیایی توکی شامل دی. البته یک تعداد موادهای تاریخ دیر شده که از جمله آنها شیر است، بسکویت است، بعضی چیزهای دیگه خوردنی که برای صحتی شهروندان ما مضر بودن. در مجموع وزنشان 3,700 کیلوگرم هستند و همچنان به تعداد 200 لاسپیکر های بلندگو که برای شهروندان ما مضر بودند جمهوری شده و به نحی انتقال داده شده و سپس انشاءالله از اینجا به مرجع مربوطه انشاءالله انتقال خواهد شد. نوموړي له ټولو ښاریانو وغوښتل چې د پیرلو پر مهال د توکو کیفیت او نیټې ته په جدي توګه پام وکړي. د نوموړي په وینا ټول اصناف او د توکو پلورونکي باید د تیر وخته او بېکیفیته توکو له پلورلو څخه ډډه وکړي.